Mono, dacă eu cabar te joșu, yani mazar Muhammad Yahya Afridi, acea ce drinim calo umaru, da mașum var sarau, la redelta, pati pati ki goat kau, uge karle da gata staru cu nazar ham nashta, se da mach ki o boring show, pati 85 meter boring show, zama da puftun kam bache. Nen, cuie da ga, mazar, șoțeră da, absus, xabara da, cum ati vaktla, da, da deze, ACDC, dipiola, sawalia neșan de. Bismillah rahman rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shahid Khan, Shahidin, de Pariyag TV na, da mahal, Khaybar, bada ki mojud hai ma, chirta che. Că vaqia șe va, vaqia na, balki hadisa vor tezuiem. Yakinan, da Pakistan pe tarikh ke badasi nahi shivi chi yo mashum kwi ta priuzi. Aw pa haga kwi ke da qabar jood shi. Mor o plare pa da armaan che kash. Da khpal bache pa khpal la sulam bawale ve. Da log wakhi akhire didan khoshe ve. Humang ba pukhtana tul umar da gayo nara wo chage bo che zindabad o murdabad humang hal basi agale ma agi walid se asar maujood de tere khabar aur salam ko humse kache padu sure de yo su to pusuna bat ko assalam alaikum man kaka da mashum da gaze pisin pre hotel Bismillahirrahmanirrahim. Ya danda shanti lakin nur mashran nu kashran di ya unda se awam di ya to khabar unda se khabri di ya ragli ya ne ragli to lo za shukriya da qoma are ke se kande munga mukti se ba kapil de anwali ji se de mung ac se dc se dpo se aw da shanti mung commandant se da shanti da to lo masra zri o krala da to lo masra ta mufti se pore da tul de masra de spe to dreo salworo ba jo pore pa dakh taklif ke pa dagri ke pa awala ri khnela ay koi pa gaada bande da tul de masra nasu o da gotol de masra kha mukamala manda wala de tul mashkuriyam tul shukriya da koma che ma da bache da gotol kom da gotol khalko khpal bache o ganalo o da dard de masra sharik kralo da be zo ay che kala da wa kya osh wala da de masra uatlo o da alta zanaswa ma da baba chimi u yo pindu pin nimo kalu wa wa balde dreo na wana sa tudri nimo pore wa da Muhammad Yahya o da masra u atala ma gote uni wali wa goni wa bala baluni wa cha gazela worsi du alta kina astu bas egena bada da bachi ma lawil da maaz ma lawil che baba munga lage tushi matiaze kau ma wala u che sa da dil ta sed la lad se د په خپلم داسې ونه چې نظر مثلاً دو او هغه چې کندې بس مال پته ونه لګېده چې تاسو دیخوا لاړی دیخوا لاړی بس هغه ما وویل چې تا بس تشي متیازې کوي چې منټ دوه منټه په منځ کې تېرېدل زه ناست وم دیخوا تاسو په پنځلس ګزه کې دونه شل ګزه کې بس د محاز مال آواز راکړلو چې بابا یخیا خو کندوله پرېوتو
بس ما اور منڈا کرل وہ محاذ میں سیر تکرل او کوئی باندے سملا سمدا سے وہ سر میں پکی ٹیٹ کرو لاس میں پکی ہوا لو وہ باندے مالا یہ نا سو پلاس راغ لال وہ چا کم ادھر منظر وہ دے لاندے روان وہ وہ ٹپکی پڑلی چیشی سا لگے دورا لگے دو بس بابا وہ آسے پر یاد وائے یا ہم گندے آواز بے رات للو و تر چهادا پور یا پر یا دونا ما و ردل ما و دونا ور کول پا کوئی که خو ده ما واز پتا نلگی چه یا ور دو یا نا ور دو و ده ده پر یا دونا و ده آغا ما بخپل و گونو بانده و ور دل و اغین آباد ده جیا ده پر یا چه کلا بانش کلو نو بس ده ډېره مهرباني و دا محمد رفیع کومه هغه وه بس ما ته وویل و کوی د قبرستان جوړ شو تو راغلی وو درېستو لپاره ډېره ریښتو لپاره یې مونږ سره ما خو ته وویل چې مونږ سره دغو ټولو خلکو که سیاسي قیادت دی که انتظامیه ده که ایم این اے صاحب ایم پی اے صاحب اے سی ڈی سی صاحب ڈی پی او صاحب کمانډینټ صاحب دغو ټولو مفتي صاحب کپیل صاحب خان ولی حاجی صاحب چې کوم جماعت اسلامي والا دي او دا شانتې دا ټولو مونږ سره خبر پورته ناوخته شپې درېو څلورو بجو پورې مونږ سره ناست وو و دغه ټولو مونږ سره هر قسم هغه باندې استعمال کړو ته کیمرو کنډو هر یو شي پورې او بس الله پاک فیصله سی واچې خط یې راوباسي بنین یې راوباسي او دې ځمکه نه پرېږدي نو بس دا بې الله فیصله کوي منو کاکا خبرې تاسو واورئ ځکه چې د بچي درد ډېر سخت دی دا احساس هغه چاته کېږي د چا نه چې بچی جدا شي او څوک لاران وي څو ورځې مخکې په افغانستان کې هم دغسې یو واقع راغلی وو یو ماشوم پي ته پرېوتی وو که مونږ وګورو د افغانستان حکومت ټول عمر جنګ وخوړو ځپلي دي هغې سره بیا هم د خپل عوامو د خوشحالو احساسات دي ژوندي دي پکې حکومت یو شو مشینریان یې راوړي هغه ماشوم یې راویستو که بیا مونږ دلته وګورو زمونږ په حکومت کې د ټولو نه غټ وزارات چې کوم دي پرایم منسٹر چې کوم دي وزیران چې کوم دي پښتانه دي بیا هم زمونږ د پښتون غم نه کیږي دا بچی ولې د پی د دې بچی قبر ولې په پی کې جوړ شو دا زمونږ د ټولو پښتنو لپاره یو سوال یا نشان دی چې زما د بچی قبر پی کې شو راځی مخکې ځو اکوی هم ګورو غالات هم تاسو ته ښایي لاڑو درمن دا معصوم دے احساس خبر پی جی خواتی ما سره نکم و لاڑو سرزو آغازی گورو چرخ چی دا حادث سر آگلی درمنو دا کویو قبر ته جوړ شو یعنی مزار محمد یحییٰ افریدی د چا چې درې نیم کال عمر دا ماشوم ورسره
پلار دلتا پدی پټی کې ګوټ کو وګه کرلې داګه د سترګو نظر هم نشتا صدا مخ کې یو بورنګ شیو پدی 85 میټر بورنګ شیو پدی باندې دلتا پلاستیکو لخې پچولې خاورې پچولې وا دلداغه لوبې کولې چې ښکته لاړو پرې وته زما د پښتون قام بچې نن کوې داغه مزار شو ډېر د افسوس خبره ده حکومت وقت لا دا د دې ځای اے سی ڈی سی ڈپیولا سوال یا نشان دی چې د خیبر بچې د کوي ښکار شو په کوي کې داغه مزار پې جوړ شو تا د هغې نیکه دی بابا تاسو څنګه دلته څه کوشش شوی و در وتللو ما ته وایې ما کوشش خو دومره کوشش هم شوی دی که نه چې څه موږم تحصیل په سطح باندې تحصیل چې ادمین صاحب دی مفتي محمد کپیل صاحب دی ډی پي او شو داسې داسې چی شو داسې نور ریسکیو ټیم چې کوم دی زموږ لپاره والا چې کوم دی لشپیتر درو بجو پورې چې کوم کوشش کړی دلته په دې خړو خاورو باندې موږ سره ناست یو او موږ لا نه بل څوک راغلی بل څوک راغلی دا کومه انتظامیه چې دا زموږ خپله ټول دلته زموږ سره په دې خړو خاورو باندې ناست یو خپل بل څوک کوشش یې کړی زموږ سره وزا علاوه دې ورباندې څه به وو کتونکو ماته چې کله اطلاع راغله نو زما خپله یو درې کلن زوی دی ماته هغه مخې ته شوه د تصویر مې چې کله وکتو کیمرامین ته مې رنګ وکړو چې ځان رسو خو دا د باړی بچینو احمدیا دا د ټول پاکستان بچیو د خیبر پختونخوا بچیو یقینا چې دا پہله واقع دا سوچ ته چې یو ماشوم 85 گز پی ته پریوتو په قبر په کوي باندې داغه مزار جوړ شو قبر په جوړ شو ډیر د افسوس خبر هم د زمونږ د پاره الله دې زمونږ په حال رحم وکړي دې ته دې الله دړ صبر ورکړي زګه د بچی درد ډیر سخت درد وي تا تکلیف هغه خلک محسوس کوي کوم چې پلارانی د چاچی اولادی الله دې داسې غمه په نومې مسلمانو ساتي الله دې داسې تکلیف چاله نه ورکوي کوم چې دوی ته په نصیب شو د دې سره ما شهید خان شهید اجازه راکړي الله پامان.